داو خاغلی محمد گل منصور چډیر خوندور او ډیر زلپور شیرونه تیر موږ وریدل د خاغلی محمد گل منصور نفس خاغلی محمد انعام انعام صاحب لبلن ورکوم په دې شیرونه باندې چې بلتانه د هر چا په غم شریک کړم بلتانه د هر چا په غم شریک کړم یار د بل درمی او زور پسې جانم او ما د یار دغه غوښتنه هم پوره کړه ما د یار دغه غوښتنه هم پوره کړه نه نوم اخلم او نور پسې جاړم په دې شیرنو باندې ښاغلی محمد انعام انعام صاحب له بلنه ورکوم چې موږ په خپل کلام باندې نمانځي ښاغلی محمد انعام انعام صاحب السلام علیکم زیو ټیکسی والے زوړ غزل له نه کسانو بنی وری دي هغه تاسو ته پېښ کوم هغه نه بعد لږ شیرونه به نور مزه وي وی خپل خپلوان می پریخی دی پردو نه مرور ما ز ټیکسی ډرایور ما ز ټیکسی ډرایور ما سو کرم علما په غرمو کباب کباب شم ټول اورس چې وګر زما ایله دار باب شم پټرول او د جیب خرچ پسې د شپې اوم په عذاب شم نه می غم خادیش ته نه د کور په حال خبرې مو ز ټیکسی ډرایور ما ز ټیکسی ډرایور پولیس چې میرا گیر کړي نو بیا ګرځم پار باب پسې یو شیر تا مات شی بیا پرایم پس اکراب پسی نشم پلی سکول تا زماشون محمد نکاب پسی نو تا سوم خبر شی چیز سوم را بختواری مو زد ایک سیر رای وری مو زد کلا چی سورلی وینم نگو تا پارن کما حالا بیا پریدم چی پکار کی اندرون کما او که خزای وینو بیا خورت ازان مجنون مجنون کما انگلش ویم عربیم لگا دیر عجب وری ما زد ایک سیر رای وری ما زد ایک سیر رای کله د سولو نه اندوانی چې راته پاتې شي یو خرب چې تیر نه وکړم تیر نه سی او سری او برا ماتې شي نو نور کافلی هم د مچانو په ماز جاتې شي د ځان صفای نه کوم همیشه سر به بری ما زه ټیکسی ډرایور ما زه ټیکسی کله په سخی کله ورواړم په کنجوس باندې ډیر چې ته غواړم جرمانه میکړ پولیس باندې داسې سو سو واره مې ځان ولې دی ولس باندې د نورو نه ریګم مارواړي له زوره وری مو کلا پس ورلو پس پسرو اشارو وزما کلا ورته کم وزما را وزما د چا گاڑی چې وم پخپو کې بیا پر وزما ز پرون بچي وم نن مګور جیر وری مو ز ټیکسی ډرایور مو ز او پدا دم را سخته کې زورس پرز غټي کما ټیکسی نه چې ګوزي کم بیا مخ سټه غري کما چې چرته می سر کې خود بسل ته ود کې کما پټې ګم انډیوال نه کلیوال نه سومره نریما زه ټیکسی ډرایور یم نن ورځ می نام لا چل بل ځکه برتی می کی منت زاری کوم چې ورکه دا نشتی می کړی بیا د خپل ورور او د پردو خلکو ساتي می کړی نو بیا به دا سینې مل کنن چې شونډ ورې مو زه ټیکسی ډرایور یم په قربانې پسې نن غونډ ورځ سارو مو په قربانې پسې نن غونډ ورځ سارو زینام را سره شهر نزارو کوم چې مسرونو هغه ګران ګډانو او چې ارزانو هغه مان هم لغپارو دازل بسو کران پسانو نخوری دازل بسو کران پسانو نخوری ګرانی د یار باندې ګډانو نخوری دازل بسو کران پسانو نخوری ګرانی د یار باندې ګډانو نخوری د منډای تاجر تاجر م بولای نوری مردار مال دم رگران دے چی مردار حلالی نوری مردار بکارغانو نخری او والا نلائی دا منگائی کی دوبا والا نلائی دا منگائی کی دوبا عرب بهم رانو قانون نخوری او دی قربانه ل در هم را کی خدایا ها دی قربانه ل در هم را کی خدایا چې دا مو کرا نه شیطان نخوری او د پلار نیک مال مسیلاب لاو کو د پلار نیک مال مسیلاب لمو کو خدای کو چې خاوري م بچانو نخوری او نسوار پختون شراب انگریز نه پاتی ها نسوار پختون شراب انگریز نه پاتی ہندو بہم رانا نور پانو نخری او غزل بلی کے نام خان چنگلوان کمی مازغہ دا شاعرانو نخری
داو خاغلی محمد انام انام صاحب ډیر خوندور کلام تیمنګ اوریدو ته خاغلی محمد انام انام صاحب نه پس خاغلی نجیب الله متنوال صاحب لبلن ورکوم چې موږ په خپل خوندور کلام باندې ومنځي خاغلی نجیب الله متنوال صاحب السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو د ټولو شاعرانو او ادیبانو نه په بخانه وختلو سره یو واګه دایر شاندو او بیا یو غزال دا چې د خیاست وخت وی هر سړی قدر کوي چې د خیاست وخت وی هر سړی قدر کوي چې وخت دی تیر شي ژوند کې تنگ شي نو بیا مونږ دا راشي په هر خوا چې سترګې وغړوي نه وي څوک چې خدای ووي بیا مونږ دا راشي مننه ای واګه دا ارشاد نو او یو غزال نما دا غیا غوندې خاتل بام تا په غرما کې په پوړای خا خشوا خاتل بام تا په غرما کې په پوړای خا خشوا چې ورته پام مې شو مړای کې نه مړای خا خشوا زه خبر نه وم تر مې شاته غلای غلای راتلو زه خبر نه وم تر مې شاته غلای غلای راتلو چې خبرې دم ورور په ولو مې کېړای خا خشوا مننه سپینګیرا پلاری بیا لیاری تا مخ دا خدای دا خیر کی سپینگیر اپلار یا بیا لیاری تا مخ دا خدای دا خیر کی یا اولاس کی یا رسائی دا بلکی لخ دا خدای دا خیر کی نو سادا با دا سڑای دا پو خبر نه پویگی سادا با دا سڑای دا پو خبر نه پویگی پو غام یم دی جاہل سرا او وقت دا خدای دا خیر کی نو پلانکی خدای تا گورا راشا زر پلار دی قرار کا لانکیا خدای تا گورا راشا زر پلار دی قرار کا پو ہیت نہ رزقی کی دا کم بخت خدای دا خیر کی نو کوروس دا زم ملگرو دی پختونا خبا کے گم کوروس دا زم ملگرو دی پختونا خبا کے گم کمخ کی زم کی صاحب شیلا سخت خدای دا خیر کی نو پو چل چل غلے غلے زما خواتا را روان دا پو چل چل غلی غلی زما خواتا را روان دا پو لاز کی نیولی شاتا خخت خدای دا خیر کی نو نجیب بیدار اوسا حاسی ناچی سار دی مات کی نجیب بیدار اوسا حاسی ناچی سار دی مات کڑی که روخ زان دی پکاروی نورا تخت خدای دا خیر کی داو خاغلی نجیب اللہ متنوال سے چڑیر کلی شیرونتی منگا واوری دل نجیب اللہ متنوال صاحب نے پسو مشاعرے بل شاعر مرگری خاغلی انور سید چراغ لبلن ورکوم چمنگ پخپل کلام بانی عمر جی خاغلی چراغ صاحب غزل یو سو شعرون چ دے خارون نہ وتو تمزڑ کی گی دے خارون نہ وتو تمزڑ کی گی پخپل کلی کی سوش پو تمزڑ کی گی او غہم وای چ دی اختر لراشا اگر ہم وای چې دی اختر لراشا دی لا سن سرو کې دو تمزړ کیږي او خړ خیبر دے ک چترال دے ک بولان دے خړ خیبر دے ک چترال دے ک بولان دے پختونخوا کې ګرځي دو تمزړ کیږي چې پیکا پیکا به خوند شي جانا نه اخترونا پیکا پیکا به خوند شي جانا نه اخترونا ما چکل راشی بیل تانا اخترونا او تیرے گی پا پردائی خاورا پردی وطن کی بس خو تیرے گی پا پردائی خاورا پردی وطن کی بس خو زمان دا مسافر و دیر پا گران اخترونا جیدہ یو غزل دیجئے راشا یو زل کن دا خار جانانا راشا یو زل کن دا خار جانانا زمون د وران کلی پلار جانانا او غانټول گل شوه دے شړشم گل شوه غانټول گل شوه دے شړشم گل شوه پل پټو کله سنگار جانانا او د خپل منی پدې توت پر لیکي د خپل منی پدې توت پر لیکي یو بل ته اب کو اظهار جانانا او ستان بستا د خار سازو نه هیر کی ستان بستا د خار سازو نه هیر کی دل تمنگے دل تسیتار جانانا او هاغه خوړشته هاغه چینه هم شته دے هاغه خوړشته هاغه چینه هم شته دے ولال پسر دے چینار جانانا او وای چراغ د یارانی موسم دے
وای چراغ د یارانې موسم دی خدای دې را پېښ کدل تکار جانانه.